اوري اورا مسجد ویلی زرکاوی چار سالی مسافر مسافر مانا اخوا تا ورچکی دا و زرکاوی لنده دا اونا غالم بنده نس دتا آواز کټکی ککا دتا آواز کټکی اوري اورما ورکار دار وختم خدمات کړي الله دې ذات وکا دواګانې کوې سره ان شاء الله دا مرتد ختم دي خدای پاک دا ګور تاسو باندې مهربانه چې خدای دا په موږ مهربانه چې موږ کورونه وران شوې دي زما زړه سورای دی زما په ولا او بلا چې بس فشار مخ تک تکې وتلی بله ورځې ورځې سره خبرې کولې باید عد ورسره وګوره ته پرېږده خو ستاسو لاسه م زړه راخفه شو که نه زما ژوند اماراتو نه و غولی ولې په زمامن کښې نه پرېښودم سابېره زمامن کښې نه پرېښودم ته خدای ورګځي ته ورځې نو خو مجبوره یو نو بس اوس هر سړی بس خپل دوست او دښمن ونه پېژنې بس بلکل ته بې ایمانه یې او بې اسلامه یې مړه هېڅ خبره نه شته که نه مړه ولې به نه وې طالبانو نه تاسو باندې چې عذاب راغی یم ګوره ای مامند کښې څوک د جاسوس په نامه او څوک د کنجوس په نامه او څوک د ټپوس په نامه او بس څوک د جوس په نامه او ټولې دا په دګ او ښځې یم خیرې ځکه او نرم چې خدایه نور یم تبا کړې دا د همدغو ازارونه دي ښه او اوس خلک سره کوم دعاګانې کوي خبر یې څنګه دعاګانې خدای چې ګوره ښه دعاګانې کوي خلک ښه نو زه خو حق ته حق وایم او زه به ستا بنده یم چې په نوم مسلمان وایي چې شکر الحمدلله ظالمان خپل منځ کښې سره اوښتي یاره ولا خو به داسې وایي ولا به داسې وایي چې دا ظالمان د الله د دوی په لاس باندې تباه کړي دا مجاهدینو په لاس باندې مامند کښې یم ګوره غټې ډر صوبۍ دی ستا انډیوالانو جوړې کړې وې شي جوړې کړې صوبۍ وړه خبره نه شته ښه بس ولې به نه وي ښه بس لاندې ښه خپله بس فکر خو شته که نه شنې چاټۍ ته د تکیا والې ونډرت غږ وکړې اوبه وډسې مړه ولا چې داسې یخ ته اوس هم پاس ولاړ یم ګوره زه تا غوندې نه یم کرار کنټینر کښې ننوتلی یم نه اوس خو به ولاړې خو دې نه مخکې خیار په غونډۍ وې خواښې کور کښې وې بس کاشوغه به د جیب کښې والوا به د خړکوله نه مړه خبره نه شته ګوره خدای چې لاندې په ډیکوټ نه به تاسو مړي کړه پاس مامند کښې په مخابره او په ټېلفونو یاره په والله کښې دومره ظلم خو م نه ده کړی لکه دا دوی څومره کوي هو نو تو دا خو بیا ډېر دا سوچ د کارونکو کړي یو خو تاسو مړه ی مړه دا سرحدیان او دا اردو کښې خلک یې چټي برنا کښې خو ورګریا وله قرآن په وکړه توبه په وباسه او بس مړه بس داسې خلک دوم ایشتلي دي که نه چې په نوم ملاله خدای جل جلاله تباه او برباد کړه موږ ته خو چې راسې تسلیموې پوه شوې چې تسلیم شو هېڅ خبره نه شته ګرځې دي سرې سترګې چې تسلیم سو ګرځې دي او خبره نه شته چې تسلیم سو راشې موږ ته به دې سر یو لا خبره نه شته موږ کښې ښه صحیح ده مشره نو دا تاسو ته تسلیمېږي رحمتا للعالمین ته ولې نه تسلیمېږي هغه ته به هم تسلیمېږي لول به هغه ته تسلیمېږي بیا به دلته را ځي تسلیمېږي به سوټه چې ښاو هغه ته تسلیم شوې خو بس مرتد شوې هغه نبي علیه السلام مبارک ویلي چې ماښام به مسلمان یي او سبې به کافر یي خو هغه هم دغسې یي که داسې بلکل یې لول به الله ته تسلیمېږي توبه بخښي پوه شو بیا به دلته را ځي مړه الله ده بس نصرت امیر صاب هغه خلک کامیاب کړه چې الله پاک ته کومه ډله بهتره یي خدای پاک د هغه ډله کامیاب کړه آمین ثم آمین الله چې بس مړه ی نوکیه بس د غریب چې خفه کې جامې تر شو بس موږ جامې هسې هم ختمې شوې خښتګونه هم وشکېده موږ وشلېدو اوس موچیان را وله چې روم ګنډي پاړه داسې دریشۍ به دې اوس هم اغوستې یي ګوره ښه بس دا به وایم دریشۍ کار خو شکر الحمدلله نه کړم بس فکر خو شته خو اوس یې مپکې خفه کېږي بیا وایې ستاسو لباس کښې یم مشره ښه کندارۍ غاړه او کندارۍ خولې او بس باران چې نږدې م سره وی نو کېدی شي اوم هم نه پېژنې دا څه وایې چې نن مړه هلته مارګو کښې خلکو وایي سوابېر کوچای مته یېره په لا اله الا الله محمد رسول الله چې زړه مه دومره شین خفه شو چې لاړم او زما ملګرو ملګرو بس کېټټه م هم بنده کړه او بس څوچې وم وایي مړه بس یو اوخان بچی خو وو بس شګیردی سړی یې وویل چې قسم کښې مه ګوره په اګېزي سړي باندې د افغانستان یو ګیدړ هم پېل دولی چې وی ویل چې ګیدړ سوابېر باندې خفه کېږي یا سوابېر باندې خفه کېږي یا
څخه پکې زما غیرتي ورخه دی بلاته غیرتي خدا ګورخه ګور الله پاک غیرتي دی او په غیرتي خلکو باندې الله پاک خپل دی بالکل را حقیقت خبر دی وکړه او ولاج نن مارکو خلکو ویلم چې مړ دی بس ما وجه دا مونږ دغاوانو ګوره هغه څه د هغه څه دي ورکه ابو جهل مړ دی مونږ دغاوانو مسلمان کمای مه کړی مسلمانان دي ولې کړی که نور نه یې کلمه خو به ووایي انشاءالله چې صابر ژوندی که نه الله دې ډېر عمر ده ته ورکړي انشاءالله چې دا خلک به ختمه انشاءالله او الله دې ته عمر ورکړي پوه شوې الله امین الله امین بس بله تکړه شئ ملاتړ وکړئ والله بالله چې بس زه په خپله ډېر بس کښې بې سوره شوم پلار م هم بس داسې دی چې سوچ بې چینچه دی لږه اګربان لازګاډی بس زه وورک زېو بد بد والی دی څه ووایې مړه به خبره نشته ګوره ښه مدد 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 لای زه ورته ویم دېن یې په بم کښې نوړی وایي ښه وې نه دا رقم اوس نه مري او نه رغېږي بس دا اوس عالمان خلک دي بس مړی خدای مهربان ده ښه هر چا ته به خپل حق ورسېږي مړه بس هېڅ خبره نشته کله د ابۍ کله د سبۍ نه زد مولي صاحب ښه بالکل مولي صاحب انشاءالله خبر نشته ګوره ښه بس دا به الله ته منظوره یي او بس د الله تعالی رضا ده او بس مونږ بس سر سترګو نو بس اوس مونږ چای وکړو هو که نه ته یې مونږ د بل ملګري سره لږ ګپ ولګوه صحیح ده مدد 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 اورې مشره اورم مدد ته مشره ښه یې جوړ یې ته څنګه یې مریض خو به نه یې طبیعت مجاز کله د حاجیانو او غازیانو کښې حساب کړه څه ډول څه ماډل یې څنګه څه ډول څه ماډل یې والله ښه نوی ماډل یم ښه نوی ماډل یم شنګو شنګ ده څنګه دی ګوره مدته خطا مه ځه وزړیا خو په زړه کښې را باندې ګران یې که نه څنګه یې مشره یم چې دواړه طرفه در غاړې وتلی وایي مخکې او شاته خدای دې وشرمه وته هغه خبره مه کړه مړه مولي صاحب خو په دې باندې مینه او فکر خو شته که نه شړپ او شلوپ به زیاتېږي چېر دی مداته بلا چې پاس بېس کښې پراتې یو ته مزه پوښېمه بېګا هغوی وورېږي خورې والې زه در کښې وځم او ټوله شپه لکه ګیدړ بس ګوټ به ناست وو او بس هغه هم نه راځي او تاسو هم نه راځي او مونږ جوړاګان هم بس دلته لکه زنانه دننه بوجې وکړي بس ګډ تاوېږو نه مدته مونږ وس نه در ځو ښه یې مونږ خلک معلوم دي دغسې یو څه کاش ویو بس صحیح ده مونږ به خیار په غونډۍ ته کښېنو ښه چورې به لالا وایي او ډوډۍ به اودلا وایي بس مونږ به ډوډۍ ته ځو دا دغه خبره خو ده ډېره ښه ده ډېره ښه ده نورې څه تازه خبرې ولا چې نه شته داسې نوې شپینانه مخه زړې به بولالې دي لاندې مارکو ته نن تبا شوی وم او هلته بلواګانو ویلې سوابۍ کوټل شهید دی بس ډېر سخت مه بس مړکوت په خپټو ځان تبا کړو او ویې چې روغ وایي را پوهېږه لاندې وته هغه خو دی هغه